ورجه دم به اختصاد یاد د بیلتان اوزی سمې لکه غبرګې جنازې چې د کال اوزی اوسم ستارا تو د مودو په انتظار یما اوسم چې ورکړه پوکړي زمانه ایست زلوزی او دا شیرونه پکې ساتي جان ته کوم چې په بهر وطن کې هغه ته ډالې چې راشه کنه ستاد یاد راشه کنه ستاد یاد په غېګه کې مې سا اوزی راشه کنه غوټي غوټي وینه مې په خوله اوزی کله به د سیالې زمانې سره پرواز وکړي منیر صاحب کله به د سیالې زمانې سره پرواز وکړي کله به د دغه جهالته پښتانه اوزی تا باندې باور کول بې ننګه یاره داسې دي سم لکه غرګې چې تیز د لاسه د ړانده اوزی یاره بابید هم ستا بنده دې څنګه غلی شي ولې دا نیستي زما د خوار د کوره نه اوزی دوه درې رواني شعرونه چې ټوله ګناه به یې په خپل سر مکمل واخلمه والله که زه د خپل قاتل نه هم بدل واخلما زما توبه د خولی استاد تیر ستم پوړاندی زما دی بی خوځی چې استاد لاس ګل واخلما او ما ته ډیر مننه زما توبه د خولی استاد تیر ستم پوړاندی زما دی بی خوځی چې استاد لاس ګل واخلما ما ته خولی بیا اظهار د مینې کړه له خو د ژوند غواړي چې ولز دې تری لیکل واخلما ما ته یو خپلی بیا اظهار د مینې کړی دی خو دا زړه مې غواړي چې یو لس زیترې لیکل واخلمه بیمار وجود لږې روپیو په غرمو مزدوري ځان له پرې وړو اخلم که تاله پرې کجل واخلمه ما له سجده د مینې ستا په در کې خوند راکوي حبید ملنګ چې څو ګامونه ستا په پل واخلم.